كان فيه والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد. عمر بن الخطاب حمزه رضي الله عنهما د دوړو شکل ایمان راوړو اسلام راوړو الله عز وجل د دوی د ایمان او اسلام د وجنا مسلمانان او اسلام لري روچت عزت ورکی. حدیث کی رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انسانان ویدی شدی لگا کانونا مادن پا دیکان و مادن کی قسم قسم کانی دی ار سڑے بزان لہی ست لری لیکن عمر بن الخطاب او حمزہ رضی اللہ دوڑی عجیب کارنامی او یو عجیب شخصیتونا او یو عجیب حیثیت پا اسلام کے ولرو. عمر رضی اللہ عنہ چکل اسلام راوڑا نوی ویلی یا رسول اللہ منگ چرتا پا حق باندیو کنیو دیورتوی چھے بلکل تا منگو تاسو پا حق باندیو بے اوی ویلی چکل بطور مثال منگا ملو شو کچھ ویندیو اس منگ مسئلہ دا حق سر دا کندا وی بلکل پا حق باندان بے پی خسر چھے منگا دا عملو نو پٹ پٹ کو رازی چھے صفا دی میدان لوروزو دی دشمنان سر معلوم کو کارا منګ به عمل کو دوی بس منګ مقابله او مخالفت وکي منګ به ایس یو دی مخې راودري ګو دا مسله نه پټه ساتونه بلکې راوځو. دو سپونه برابر شو د یو سب په قیادت کې عمر بن الخطاب او د بل سب په قیادت کې حمزه رضی الله عنه او په خدا چې سره د ټولو ملګرو مسجد حرام لور داخل شو. قریشو چې کله دا حال ولید او مخکې داسې حال کله لیدلی نه و د دې وجې نه عمر له دا لقب کېښودلی شو الفاروق د حق او باطل په مابین کې جدایي راوستونکي. بخدا مثلا نو عبد الله بن مسعود فرمای چې کله الله عز وجل عمر په اسلام باندې مشرف کې مونږ له عزت راکې اسلام له عزت ورکه او مونږ په دې باندې قادر نه چې د کعبه پوړان د مخ کارم زنو کو خو چې کله عمر بن الخطاب په دې ایمان او اسلام باندې مشرف شو بس دې وخت کې مونږ د مانزه په طرف راو نو کعبه کې مخ کارم زنو شروع کړو. صحابه رسول الله فرمای چې مونږ به بالکل د حرم لچا پر خودلو نه خو چې کله عمر اسلام راوړو من به حرم په دی خوا کې منځونه ښکاره کول حرم له مقتل تر دې پورې چې کوم انسانانو بس موږ روان له لاس راوړو نو موږ به د هغې مقابله او مخالفت هم شروع کړي د هغې سره نظام حرکت هم شروع کړو لاس سوک بل بل. مشرکینو وویل چې اسلام او مسلمانان غالب شو طاقت د دوی ورځ په ورځ همداسې زیاتېږي. اوس پی کدا چې موږ ټول راجم شو یو مشوره یو صحیح ترتیب او تصمیم ونیسو چې د اسلام او د مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو بلاک وکړو. نن پکې یو را داخل شو سبا پکې بل داخلیږي بل پکې بل داخلیږي بے بسې چل کېږي. یو کس په دوی کې و هغه ویلې چې زه به لاړ شم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به لږ سره مذاکرات وکم څه به ورکو څه به تېوالو. هر وخت د پارزان نه دړه جوړول چې کله ودرېږي په یو دریز باندې چې نه مخکې کېږم نه وروسته کېږم دام نه کېږي. راځي چې د پیغمبر سره مونږ کینو علیه الصلاۃ والسلام دا غسر سره خبرې واورو سره خبرې سره شریک کو ویچې بالکل صحیح ده. دا سره چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی ورته ویل چې یا محمد تا ګوره د دې پلار نه کدي دین نه داخله غواړول د دې قرآنی په دې مابین کې اختلافات پیدا کړو زمونږ د الهو په سره دې بدې شروع کړې دا مسله دی وکړه دا مسله دی وکړه راځه اوس نشي دا چې نه ته خپل دعوت نه قلار کینې او نه مونږ دل ته ریدون کیو چې خپل معبودان پریدو یو سي حل درې مسلې رو بس. رسول الله صلی الله علیه وسلم الله عز وجل پر اخ شنه ور کړی و نو هغه ورته ویل چې څه خبره کوي هغه ټوله خبره ما سره وکړه څه مسله ده. د چې کوم وخت دا خبره ورته شروع کړه ورته وی ویل وکړه چې ته اراده لري خبر لري چې رب دې ټول عربو کې کیسه زنانه په نکاح کې مونږ وګورو کیسه زنانه به تعالی درکو که مشری غواړي مشری به تعالی درکو که تجارتونه غواړي تجارت به تعالی درکو پرې دې خبره نه تیریږي چې لا اله الا الله او وی نشتر حق دار د بندګۍ شوا د الله نه شی به کامیاب یا د خزي انتخاب وکړو یا د شهرت انتخاب وکړو یا د قشند مشری انتخاب وکړو دا سم مسئله شروع شو. الله علیه وسلم ورته ویل چې اے فاروق شو یا ابو الولید و او په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم استعاذ اعوذ بالله ویلې بسم الله ویلې د سورې فصلت هغه آیتونه ورته شروع کړو ته ورته وګي خو دلیو قران کې په خپل هم ډیر اوچت اثر دی او قاری چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او په دې حالات کې اې چې مردانه ویل د قرار ورته وګي خو دلیو خو شکل دې آیتونه راوړل شي فإن أعرضوا
ودي وقت کې د خپل لاسونو را واخستو رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې نه وره ول چې اې د الله نبی بس دې حسب کافی د تعالی. هغه له معلوماتو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حق نبی دی د شنه کې د سره په مقاومت او مخالفت کې موږ واقع شو موږ مړو شو الله عز وجل موږ دې ور لبونه شي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سل کال زر کال الله بلکې یو کیفیت زر کال بلکې بل کیفیت زر کال بلکې بل کیفیت اوسم تک توڑ دی هغه د هر جهنمی سرمن به تقریبا اوه زر کړه د ورځې سوځي کی دو ساګانه دي جهنم وېستي یو په دې وړي کې و په دې شمه کې دا ګرمي او د قشن د یخنۍ مسله کدا څومره انسان په دنیا کې د عیاشي او فحشي ژوند تیر کړي او الله عز وجل جهنم له ورو ورځي او به ورته دا خبرو کې چې اهل النار چرته په دنیا کې ملزت او خون قتل دی وشي نه نم دی قتل به ورته کې دنیا ماته ها دا ټول بل فرض او تقدیر چې سر زرو شي ایمای را برا کې چې جهنم د ورو رضام په بچ کې وي او به دا سره سره منو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو غاک می دوه د غر په اندازې د جهنمی دا لاندې شونډه به نامل رسیدلی دا بر شونډه به بر سر له لاړې جبه به دیو پرسخ یونی پرسخ په اندازه باندې بار راوتی اې دی خلکو خوراک بنی الا من غسلین د دې جهنمانو دا ویني زوی اوسخه بدنونه دا په دې باندې خړلې کیږي خو لیکن به کا دادا که اوس موږ تاسو وګورو چې دومره خطرناک جهنم دی د دینه بس پلی شو لکه څنګه چې دیږي کې د وړ تذکره په کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه لا غوړته ویل چې بس دې په څه باندې موږ د جهنم د اور نه بچ کیږو قران جمع سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غیر لپاره ډیر عمر ذکر کړی دی خو 25 کارونه ځان سره یاد ساتای اول چې کله په سړی کې پوره ایمانی دویم چې سړی په ایمان کې خوشو وکي دریم چې کله سړی د فرش حفاظت وکي څلورم چې انسان به پېدی کارونه کې ځان بند نکي پنځم چې انسان د امانت لحاظ وساتي شپږم چې انسان د وعده پابندي وکي اووم چې انسان د مازه حفاظت وکي اتم چې انسان د خلکو له خیر ور کوي نه هم چې کله شکل د شي جوړ کی چې سړی له سړی وګوري سړی له الله را یاد شي لسم په مسلمانانو بدنامه نه لګي یو لسم د مسلمانانو ما بین کې تفرق اختلاف نه راولي دو لسم د مصیبت په وخت کې صبر وکي در لسم د نعمت په وخت کې شکر وباسي څلور څوار لسم د خپل مینه د خلکو بزړنه کې وګوري پین لسم د ګوندی سره کو سلوک وکي شپاړسم چې کله پاکدامنی اختیار کړي ولسم چې سړی بادشاہي دروغونه وای اته لسم د حلال رزق کوشش وکي نو لسم په دې معاملاتو کې نرمي کوي او شرم چې پریوتی انسانان لو چتې یوشتم بیکار لکار پیدا کوي دویشتم امر بالمعروف کوي درشتم نهی عن المنکر کوي چلرشتم رب العالمین نه دعا غواړي او پنځشتم د خپل شر سره د خلکو نه ساتي تا د خلکو نه بنکا وی ویل یا رسول الله بس ته خاموش او استمزا ایسته خبره مکوا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله غایت د سجدې له ورور سره سجدې وکړه به ورته ویل شي یا ابو الولی تا اوس واورې داسما خبره دا کوم چې ته ویل ابو بالکل نو په دې وخت کې عتبه لاړو د خپل ملګرو لا بازو داسې خبره وکړه لوي قسم په الله دا ابو الولی چې په کوم طریقه موږ لګلې او په هغه طریقه رانه غیب ته باندې ملکه چې دې سړي اثر کړی دی وسم تعالی وي دې شریعت درسونه کې برخه ماخلې د قران او سنت درسونه کې برخه ماخلې کتا سو ال تشرت کې نه یو ناس لړی ولاړ لړی بل شي کوي بل کوي ګور په تاسو باندې مسر کوي دا بچي ال تم پرې دی زنانا ال تم پرې دی کشران ال تم پرې دی بل م پرې دی بل م پرې دی هغه دی ملګرو لوي لوي تاسو خاموش شي زما دې رب العالمین باندې قسم چې ما دغه وینا بالکل نه دا اوریدل شیر مې اوریدل خدا شیر نه دی سحر مې اوریدل دی خدا سحر نه دی کاهنانو سره ناشم لیکن دا کاهنت نه دی اے معشر قریش زما خبر اومنه زما سره تاسو بده منی توافق وکي پری دا پیغمبر هغه بده طریقې باندې دشمن له ورخوش کوي که محمد د ټول خلق سره ډګر ولو ماتي او خوړه خصاصو مقصد دا لري چې پیغمبر د سمه کې د مخ نه لری شي ختم بش او که بل فرج او تقدیر محمد صلی الله علیه وسلم بده ټول جهان باندې اسلامي نظام را و سوکار جوړ کړي نبی الله عز وجل به تاسو له افتخار درکې ځکه دام تاسو عربي او قریشي قوم پرس خلک ډیر و مخکې مې یو درس کې ویلو چې د اسلامي نظام دراتک د پاره سړي امور دي عقیده بري توحيدي دا په کې ډېر اساسي بنې دي خبره ده اتباع د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دي ته صحابه د منهج په سبب روانيږي د بدعت نو په کامله معنا ورسته کیږي ګناه چې در نو شو توبه او باسي انسان نه خامخه کمی زیته کیږي د دین په د جهاد په مقابل کې دنیا له ترجیح غوړ ورکاینا ډېر انسانان هغه دله ترجیح ورکي استعداد دی لږ معنوی پیدا کا استعداد عسکری پیدا کا مادیو عسکری ټول پیدا کا
د مسلمانانو مابین کې به یو کلمې ټول به دیوي کریمې او دیوي خبرې والی دنیا لمه علاقه غما او دغه سره سره د کمال صفاتونه بزان کې پیدا کړي هغه سوره مؤمنون کې الله عزوجل ذکر کړی دی او خالص او خالص رب العالمین درزا په خاطر باندې اصله هر اوچتا کا دا هغه امور دي چې په دې باندې الله عزوجل تاسو له نظام درکې نو محمد او دشمنان یې پرې دی د نو سپیکر لګا کا قبل پرج او تقدیر شرطا د په ټول جهان باندې غلبه را وسته نو تاسو افتخار دی قریشی دی هاشمی دی عربي دی د چا په اسلام باندې خولې بسمان لغورځو چې زمنګ ملګری په دښمنانو باندې قبضه را وسته دوی را لاندې کړ د خېټې لاندې واچول او کما تیو خوړو شکست تیو خوړو د څه خطرناک خلکو سره مخامخ شو خدامو مقصد دی چې محمد ختم شو داره ختم بش دوی ورته ویل قسم په الله پتا باندې شهر کړي دی د محمد جادو پتا باندې ګور اثر وکړو هغه داس مخبل راي ده تاسو لمه پیش کړه کچیر ته منی په به او کني من اخلاص مې خبره ده تاسو لمه وکړه خپل مخخه خما د دې انسان د قران واوریدو د دې انسان د خبرې مو واوریدې قسم په الله نه شعر دی او نه شعر دی نه جادو دی نه بل دی نه بل دی نه بل وس په دې مقام کې ورته دویمه خبره وکړه چې یا رسول الله راځم غو تاسو یو بل سره د شتونه وکړو یو ملک کې نو مذاکرات شروع وکړو هغه څنګه یو کال به تاسو موږ د معبودانو بندگی کوي چې الله تعزا او منات او بل یو کال به خیر د موږ رب العالمین بندگی کوو جوړ جاړي نیمایي حکومت بستو چې نیمایي حکومت بزماش الله عز وجل سوره کافرون وغيرها د آیتونو نازل کړه او د شي ورته ویل چې قل اوایا یا ایها الکافرون اے غیر مسلمو تاسو چې چا بندگی کوئ زه دغه بندگی نه کوم زما معبود جدا دی تاسو معبود جدا دی زما د عبادت طریقه جدا ده تاسو د عبادت طریقه جدا ده او نو د آیتونو په دې کې رااله مشرکین ویلې چې تا خو په لوی مشکلاتو کې مو واقع شو راځي چې وزله اختارونه ورکو نو ورته ویلې من ستا خبره منو خدا قران کې بلک زره ترمیم کوي تغییر ترمیم اتبع قران غیر هذا د شو قران موږ له وای شاغل دین شوا وبلی توحید تشریح په کې مکه وا چې یو الله یو الله یو الله یستبشرون دا زمو معبودان په کې دا و چې دا رب العالمین شرکا دی او دا رب العالمین مشاورین دی او دا الله رب العزت سره دوی پروگرام شریک دی سبر خې دوی لور کړي سغه ویلا وس مکسر خلق وای چې موږ هم د قران ولایو منګم قران ختمونه کو منګم قران ولو خو لیکن دا پاسي باځي ټکی په ګلړې کوي چې یو الله دې ولدا د شي شي جموار نه دي په د باندې جنډا ولاړ نه ده په د باندې غلاف په خود له شي نه دي دا دومره خل دلته راځینه سورې سین کې الله عزوجل دې جواب کې دې جواب حاصل ادا دې نن تاسو په دې دربارونو کې واقعي خو په ورځ قیامت به اندق خل تاسو په مخالفت کې به واقع شي اخون دروازه سي پیر دي مجالس الابرار کې لیکل دي چکله یو سره یو سروې راوالی او یو دربار د دربارونو لا یو بابا د باباګانو لوي شي انته کده الله په نامه باندې حلال ولی نه کی سړی مرتد دی خزه په طلاق را شي مردار دی موږ تاسو د عقیدونو ګور ځم پوي کو دا پیر شپ دی زین بطور مثال دي ځنه مې ګړ واخستو الله دې لکی د دې خلکو په اسلام باندې لاړ ملي دربار کې مې حلال کې لاړم سخی جان انته مې حلال کې اگر کما د شي ویلی چې بسم الله الله اکبر پیر شه ویلې و چې تا باندې خزه طلاق شو ته مرتد شو دا شه مردار دی لکه ګندګي شي سړی خوري ای چکر پنيت باندې موږ تاسو نن زوالتا رسول الله صلی الله علیه وسلم نشه ملګرو پښتنه وکړه ابو داود کې حدیث دی وې په دې ځکه چې موږ دا سب حق وې چا خو ناس سم سند کړي وفر او بوت موت وینا وې وسه وکي د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسلک کتاب د شامی هغه کې تصریح کړی دا یو ځل ولی را روان دی حکمران را روان دی او چا ګډان او خان دغه په مخ کې حلال کړل دغه ټول شی نه مردار شو قران د باقیده موږ تاسو زده کوو کله کله باز انسانان دی هغه په یوځای کې کور جوړ کړي دکانداري جوړ کړي به د علاقې مولین راولي طالب العلم راولي الته کینی پاری اور باندې تقسیم کړي ای تبرک په نیت باندې موږ دانا شو نه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسلک کتاب د شامی اغه کی تشریح کړي په دې باندې چې وایو کر حدا شی مکروه او حرام دي دا کارونه مکوای السائقۃ الرحمن علی من جوز الاجرۃ بتلاوۃ القران د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو طریقه دا وا باغونه و کورونه و دکاندارانه وی یو عالم راوالا یو نیک سړی راوالا اغه دی اغه چې دوره کاته منځو کی کچې شی خوراک مرا کی اغه وکړو رضا دا طریقه په دین د اسلام کې ګور نشته موږ تاسو په دین باندې سره سره خلاصو قسم په الله کې چې دا طریقه پکې وي چې شل پینځه شمولین د زراولم په اجره کې لیکین او موږ له دا ثبوت تاسو وکړي چې قران ویلي موږ له دا ثبوت تاسو وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې شته د قشان صحابه کرامو دا عمل کړی دی
امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کڑے دے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کڑے دے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کڑے دے، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کڑے دے، پدوار سر مو تر سر اندر سر بولو دے کوئی طریقہ سوا چاہے بھی کور جوڑ کے چاہے دکانداری چاہے یو چاہے بل جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے چاہے کور لرا گئے دو رکعت مجھے پاغیزے کے وکو او سو خوراک مرا کے وکی نو دوی بتا لو چھ منگم قران لولو اس قات کے گرزو کو بلشی گرزو وی بلشی دی کہ بلک ذرا تبدیل ہو گئی جواب ورکے شاید اللہ بندگانو دا قرآن کو سسما کتاب نہ دی چیز بری کی کمی زیتی کم تبدیل و مبدل کم یا دا شرط دی انسانانو خود سخت قوانین دی پدیش مان مشکل لاجی زرا بل بجوڑ کو پدیش مشکل لاجی دا بل بجوڑ شو پدیش مشکل لاجی دا بل بجوڑ کو پوکھا او سڑیو شیخ صاحب منگل پدر سنی کے ویلے اگ ویلے چیز ما پدی املا باندے ویدا قشام پدی ورون مانے دزمری اکس چھوڑ کا یو بل خالگر لور غلے ہو دش زمری اکس چاگا بیوی نی داوی نو پدی مقام کی دا خزم و سس قوانین دی چی ترمیم بب کی کو دا نہ دا او اگا نہ اگا اگا نہ اگا من او تاسو پابند خلی کو دا قران و سنت دس من سس قانون دی دس من سس دستور دی دس من سس اساسی قوانین دی من بد دی پس عمل کو چی کما خبر بدی کی ذکر کڑی شوی اللہ عز وجل قران کی ولی یا رسول اللہ کچیر تری بل پرج و تقدیر پدی قران کی کمی زیتے تقدیم و تاخیر کے گور بے بدی او اجنم رب بد مارے در نہ کٹ کم جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا کار نہ کو مونگ بانی غوگو نہ تاو کڑا سارم درس کی ویلی اللہ عز و جل اقبل پیغمبر لوئی چھے اے پیغمبرا تو جمستان مخی سور انبیاء چھلی دے طول لما دے خبر وحی کڑی لئین اشرکتا کہ شرک دے چرتا ہو کی عمل بری طول برباد چھے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر شرک نہ کو اخو مشرک نہ ہو مونگ لئی ویلی دا غن خبر پر فرض و تقدیر کی دا نمانا دا شولا چکل پیغمبر ترمیم نہ دے کڑے پیغمبر کا میز تے قرآن و سنت کے نہ دے کڑے کمنگ د چا د وجه نہ و کے یاد ساتا اللہ عز وجل بڑے رے برتنا کے سزا راکی وی بدیش بنے مو تو جوڑی گنا مشرکین دا خبر ثابت کڑے چھ دا سڑے پد خپل دریز بنے ڈیر کلا کو لاڑ دے این چر اس کی گنا پر ار طریقہ بنے من چھ دوسرا خبر شریکو دا غینہ دا مسر منل نہ کی بلکہ دی خپل دعوت ہم سے مخوڑان خبر ذکر کڑے دا ذکر کڑے دا نو چھ سوالوں نے شروع کڑا یہ ورد دا ویلے ودارو دا کم سے ندارو اندے من امر ربی بس اجمالی خبر ادا ایت ساتا بیت ذل قرنے مبارک تو پوسنا وکڑو دا سابقہ مبارک تو پوسنا وکڑو اللہ عز وجل دے مبارک سورہ کہف نازل کے چدای وہ یہ سونو جوانان و دا اسلامی نظام پہ خاطر دا دین پہ خاطر دا مشترک بادشاہ نہ مہاجر شو وہ کسان دی شوفا او دوسری دو اسلامی نظام دا پار سوچ وکی دا اقا سوچ پر نتیجہ کی اگر طول تخت دا حکمت اللہ عز و جل وارا ولا بید خزیر بارا کی پختنی وشوی اللہ عز و جل قرآن کی بدے بانے تصریح وکر چی خزیر دیر اوچت شڑے دے دا موسیٰ علیہ السلام استاز دے خو کلوی من عبدنا کلوی من عبادنا کلوی من لدننا کلوی عبدن پا ہر مانا کی خزیر پا کامل مانا کی اللہ عز و جل محتاج دے طول انبیاء طول اولیاء طول شہداء رب العالمین لم محتاج من و تاسو ما غلم احتیاج بس دزل قرنے مبارک بختنا وکڑا امام بغوی رحمہ اللہ معالم التنزیل کی لکی چلور کسانو پٹول دنیا باندې حکومت کڑے دو مسلمانان دی دو غیر مسلم او مسلمانانو کی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام او دق شان سایرس یا ذل قرنین لکہ سنچی ابو الکلام آزاد ترجمان القران کی بڑے معنی تشریح کڑے پجانب مقابل کیو اذر دے او بل طرف بختنو سر دے نو وی ویلی چھ گورا دا روح قرآن دا جبریل روڑی او اغبلا مسئلہ اغد رب العالمین دا امر دخوانا دا نو پدی مقام کی تاسو دیر زیتوالے مکوئی چھ داد سنگا شو داد سنگا شو داد سنگا شو بل سوالی اربانے وکو وی منگستا خبر منو محمد خو پدی شرط بنی چھ دا غریبانان دری مجلس نہ لڑے کا بلال ناستی صحیب ناستی عمار ناستی شلی دری جامی فقراء مسکینان منگ دو شملو قلو والا خلق دو اچتو چپنو والا خلق دو اچتو جامو والا خلق او دو دی خلقو سر شکینو منگلیو کسم تا زرم دانا منی اللہ عز و جل محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا ادب ورکی تطر دیتو ویلے کی گی چھو سڑے پا بیزتی بانے او سڑے چھو جکس دی مجلسنا دا کار ہونے کی یا رسول اللہ کا دا کار دیو کی گرہ دیر غر ظالم بھئی منگ او تاصل بخلق قسم قسم شینا مخامخ کئی کلب دا خبر ہے کہ جدا ملگری پرے دا اغ ملگری پرے دا دا غریبانان دی دا طالب العلمان دی دا فلان دی نا دا اللہ اولیاء دی دا اوچت خلق دی امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی ستاسو بارکی زکتاسو دا قرآن و سنت و دا سیرت طالب العلمانی
وی چې کله دا انسانان در رب العالمین اولیاء نشي دا الله پس مکه باندې دا الله هیڅوک ولي به نشته. کله قران کې الله عز وجل فرمایي ولي الله سمانا الذين امنوا وكانوا يتقون اغه انسانان چې عقیده توحید او عمل د سنت برابر دي. ولي الله څوک دي؟ اغه انسان ته ویل کیږي چې هغه کوم وخت سړی ورته وګوري سړی له الله راځي. ولي الله څوک دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا الله لپاره دوستي او د الله لپاره دشمنی. ولي الله څوک دي؟ اغه انسانان دي چې همیشه د خپل جیب د الله په ذکر باندې لم دي. ولي الله څوک دي؟ اغه انسانان دي چې په کومه طریقه رب العالمین لزان نږدې کو. ولي الله څوک دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د فتنې د جنت تیښته کوونکې. ولي الله څوک دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سابق للخير دنه کی کار کې د ټولو نه مخکې کینی دی یخنې کی دی مصروفیت کی په دې حالاتو کې د لوري لوري زوینه د عملګری راځي څوک ډاکټران دي څوک انجنیران دي څوک دکانداران دي څوک دفتر والا دي او دې چې دا وخت ورکی هم د قولی او الله خلق دي دا د الله ولي دي. ولي الله څوک دي؟ یو اثر کې راځي هغه انسان ته ویل کیږي چې کله د دین بیزتی کیږي دا په دې دین باندې دوشه خپکیږي لکه څنګه چې زمره او پړان غوسی. ولي الله څوک دي؟ هغه انسان چې عمل پټ کوي هر څه کې خنیت کوي. ګور الله عز وجل رسول الله صلی الله علیه وسلم له ویلې چې دا ملګری ونه شړي بلال دلر نه کی سہیب دلر نه کی عمار دلر نه کی عبد الله ابن ابي مکتوم دلر نه کی دا ستا ملګری دي دا ستا دیوالان دي ستا د عقیده او د فکر ملګری دي دا قابل له عزت دي پدیم کارونه شو دی وخت کې د مکه مشرکانو شو بل پروګرام شروع کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم له ویلې وی ته نبی وی او وی زلا اخلاص په من عذاب راواله څومره خطرناک او سپک خلک دي. ابو جهل رسول براشي چې کله میدان د جنگ لراځي د کعبه استار نشو دا خبره کوي چې یا الله که محمد چرته په حق ام بمون باندې عذاب را کو کني په باندې کانو باران وکا دومره جهل د جهل به ال ثابتيږي. نو الله عز وجل خپل پیغمبر له ویلې ويستعجلونك بالعذاب داخل است په عذاب باندې تادی کوي چې عذاب را ولا عذاب را ولا تد شي وای چې هغه ما په اختیار کې نشته الله عز وجل پیږي خپل کار پیږي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله سړی په استدراج کې واقع لري کای ګنا الله عز وجل نه نشي دا د سیده لکه د ښکار دانه ابن قیم شه فرمایي کله چې ښکاری وګورین او د دام او د دې کیجاوی په دی خوا کې شوخه پراګنده دانی اچولې دي ښکار په غیبه باندې راځي راځي چې د منځ راغی او ټک ورته ور کوي. انسان چې ګنا کوي ور به نشي نه به یو ورځ دا ونی شي عذاب را ولا ځا کله د کانو باران وکا کله مونږ باید دا مشکل عذابونه را ولا کله دار ولا الله عز وجل ویل چې اے بدبختو تاسو د دین یره کیږي چې الله بدر باندې داس مکه باندې سری کې په دې کې مومن نه باسي د کانو باران بدر باندې راولي به دا خبره یاد ساتي چې انسان د عذاب نه بچکیږي دنیوي دغه لپاره وو امور قران او سنت ذکر کړی دي. اول وجود النبي صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په ویځي کې الله عذاب نه راولي نبی کریم علیه الصلاه والسلام الله عز وجل لړې محترم دي ډیر قابل دی عزت دي تاسو کې پیغمبر شان وګورئ سورې نجم کې براشي ورستا چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم الله عز وجل له سمره ګران دی سمره ورته محترم دی. دویم امام ابن قیم رحمه الله فرمایي په کوم ځړ کې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت دی بدایو تفسیر دویم جل کې لیکي طریقه د استدلال دا ذکر کړی دا وی پیغمبر چې کله په وجه کې موجود دی انت کې عذاب نه راځي نو په کوم ځړ کې چې د محمد رسول الله مینه دا انت عذاب نه راځي په طریق اولا سره وګوره مینه څنګه مینه توجو بلالین حضراتم وی چې مینا ده ګمبت می یادیږي مدینه می یادیږي کله د مدینه شپه می کا کله د مدینه خاورې خورم او کله یو څه کله بل خود مدینه د آشنا په سنت طریقه باندې دی خو کې مونږ وکا يهودي له بدونه په بد نظر ونه ګوري لکه تعالی چې ګوري دا خالص دروغ دي. شاعر شعر ویلې دی د شعر حاصل ده دی و تعصل الاله وانت تزهر حبه هذا لعمري في القياس بديع لو كان حبك صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع وظاهري القران والسنه مقابله كي خلق له عنوان كي داوي شدا عاشق رسول لي تعجب كستا من چرته يقيني وي پکار داش دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تابداري تا کړي محب محبوب را خبر مني د پیغمبر سره مینه معنا پدی چې یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کوي او تا ولیدو نو غیر اختیاري ورته خوشاله شي مینه وسره وکا د چا ډوډۍ سات وته وکا خو کې ورته زی ورکا مجلس کې پراخ شاغزه کی اسیو خوځي ګرو خوځي ګد شنو چې ته غوسیو د کینی په نصر باندې تاسو دا وګورئ
ډېر انسانان په جمعه کې په سنت طریقې سره مونږ کې په دې بس سر زګه خلاصو چې الله دې نه کې پورز قیامت او نتیجه من پیراونه اوسې غلطه صرف په دې مانځه کې چې بطور مثال دار رفل دین وچی مونږ دې شنو چې ټول دین رفل دین دی مونږ وکړه چې مانځه کې رفل دین وکړ مونږ یو شو کوی نه کړ مونږ یو شو خبره په افضل او غیر افضل کې ده عبدالهلک نوی دی دیو بندیانو یو چت عالم دی هغه فرمایي چې باب در رفل دین کې احادیث قوی دي اسی آیه کې وای د شری وقایع په شرح کې شاول الله سے باغل دیوبند اوچا تعلیم دی افغانستان پاکستان بنگلاديش هندستان په دې ټولو کې د حق فرست علماء او استاد پاتې شوی دی وې کم سړی چې رفل دین کې هغه مال ډیر محترم دی په نسبت سره هغه چاله چې نه کوي لئن فی الرفی علت دار په باب در رفل دین کې به احادیث زیتی تلخیص الحبیره دویم جلد 200 نمبر صفحه هغه کې لیکلی چې ته به دې آشنا ایمان له وګوره چې په کم نظر باندې دې سړی راګوري په کم نظر باندې امخ وخت یو ملګری راته کیسه وکړه یو نوجوان وې په جمعات کې فقط او فقط د لاسونو پرته بری سینه باندې خودلی و لاسونه کچا په سینه باندې کې خود دی هغه سو طریقې راغلی په حدیث کې برش د شي کې خودل او د شي برابر کې خودل او داسې نیول پر ایمان سکی چې په کومه طریقه باندې چې عمل وکړي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح طریقه کیږي کارونه کیږي دغه مقابله وکا دا دروغ محبت ته شت بکې د پردې اهتمام باندې کوي فقط دا چې پردې مې ولې ګیره مې پر خوده لري د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشق ګوره مینه یقیني مراد ده یقیني محبت دریم چې کله سړی استغفار غواړي هم یستغفرون دوی به رب العالمین نه عفو غواړي صاحب د نظر ته نه واجب خبره لیکلې ده توجه موږ تاسو ځان لوي اهل سنت والجماعت اهل سنت والجماعت دا معنی چې امام به پیغمبر غني نوم به اهل سنت والجماعت خلق به سیا قدیر را بلی د سیا قدیر نشر بکای مرتکب د ګناه کبیره به کافر نه بولی تطبیق بین النصوص بکای ارزه کې به عقل پیش کینا په خپل مابین کې مینه محبت کای او په ټول انسانانو کې په اعتبار د صبر سره ډیر انتیجیت پراخای صبر به ډیر پراخای موږ تاسو ځان لوي چې اهل سنت والجماعت اغه ملګری شغا د صحابه په سروانیو په صحابه کې صحابي دي ابو هريره رضی الله تعالی عنه دول زر کرد او اغه ویل د ورځ استغفر الله ته په ایمان چې موته دولس کرته په سیته وجو سره ویل دا استغفر الله په سره په دې سره تر شي صاحب نظر ته نعیم لیکلی چلوي زر کرد باغوی ویل استغفر الله په سره په دې سره تر شي ویل چاغوی به یو لک کرت ویل استغفر الله دې ویل شي کرامت کرامت دا معنی نه چې په دیوال باندې سور شو حرکت ورته ورکړي چې کدا چې غره بټي او خر دې تا روان کړي کرامت دې ته ویل کېږي لکه د امام نووي رحمه الله عمر کم او کار زیاتو کو کرامت په عزت معنی باندې ځم په اول پکار دي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغه چې کله دیوایت په باره کې مشکلات سره واقع شو په نه پوهېدو زر کرت به ویل استغفر الله الله عز وجل ورته آیات اسانه کی سیدنا و امامنا شیخ عبدالسلام رحمه الله اغه به ویل به دورسه تقریبا اتسو وکره زم استغفر الله وایا کوم زید معلوم حدا بو تمټه کله زید توکل کوم وا وی ورس یو زین راتلم پد قبر کې زمانه کمی زی تیرا استغفر الله و ایست رګاړه مال الله عز وجل خراب کی و ما دا محسوس کړه چې اعمال د کول په اعمالو کې کمی زی تیرا غیزه کړه رب العالمین د خوانه دغه مسله تعالی ورسیدله ما ته پن درې درش کړه تیم وایو درې درش کړه استغفر الله سمانا استغفر الله دا معنی چې زه د رب العالمین نه بکنه غواړم ستا ټول ګناهونه به اول مخه لره حاضر کی استغفر الله به د رب العالمین هغه مغفرت را مخه لکی به بد الله ډیر متناهی نومونه دی پاږی کی غفور یونم دی هغه برایت کی عفو یونم دی هغه برایت کی دا ټول بسر خپل ما بین کې وګنډی دی غینه بورسته به ته په کم زړه باندې وای چې استغفر الله سمره احبر اوزی مون خاص بس ګوتنه ټکونه مواسو استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا به توجه مسائل الله عز وجل موسی لنا منی الله عز وجل قران کې فرمایي القسم وغي خدل او هو شهيد خسرين برابر دي عبد الله ابن عباس علي ابن ابي طالب حسن بصري شيخ الاسلام ابن قیم د دې څلور وړ مذهب دار چې سړی د قران تلاوت کوي او په دې وخت کې د تدبر سره ونه کوي اجر نشته رپدې کې تدبر دا معنا باندې ځم په اول تا څومره وخت ور کړی دي عامله الناسبه الله عز وجل فرمایي باز خلک ځان ستړي کې عمل وکي تسلا نار حامیه بیم جهنم لورزی ګور عمل ایم کړه دی او دمر عمل کړه چې الله ورته ویل چې دا ستړي شوی دی خپل ځان باندې خپل اعمال باندې خپل متعلق مينو باندې شفقت پکار دی د قران او سنت په دی لابراتوار باندې وګورئ چې اې د دې سره برابر دي کنه دی برابر نتیجه څنګه راو څنګه نه دا څلورم
چکله بسړی کې ایمانی د قشند رب العالمین د انعامات او شکرې ته ضروري قران او سنت دخل دعوت ولي نو ورته ویلې چې د عذاب پرګرام شې داس ما په اختیار کې نشته علیک البلاغ و علی الحساب الله عز وجل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې ستا کار دعوت دی من پیګو داخله کویږي د الله عز وجل کار به تناخل چې وځي خلکو ته سزا ورکړه زړه مرتقی دی نه چې کوم مسئله سره هغه ته ادا کړو نور ایسه خبر رب العالمین لپاره ده په کدا چې مشرکین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مابین کې مقابله شروع کله یو حال کله بل حال کله یو طرف چنج کیدل کله بل کله مقابله کله داوی په دې وخت کې وو هر چې ابو طالب هغه په شوش شو په دې باندې د مکی مشرکان او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې قاطع فیصله وکړه پری دی خلق اسباب ټول برابر کې وی ګوري چې په ار قیمت باندې دوی بوزل ته جګړه کوي خپل خاندان راجمه کې چې اې خلکو داخله د محمد دی ګریوان الله سورا چې ګوره دا ساسو کسته بچي مړي به تاسو لپاره پیغوري راځي چې سره کلک ودرې کو کومنوي کني منو ټول خاندان ورته ویل چې بالکل دا سره مونږ منو غیرت هم کشه دی او به چې دینی غیرت یا خنور لا نوري صرف اده په خاندان کې ابو لهب هغه وسه دې کار لا تیار نه دا شه زنه شم مالې راځي به اوس بل چلو کو باندې نه ولګو کله کله بل سره دا مسله کې وی ویل ویل دې خلکو نه بنو خور لور کو او نه بخور لور دوی لور کو دا سمه سخت خبرې شو ټول خپل ولي خل پښتانه وی تیګه وسته غرزه ولا نه بو سره د نکا پرګرام برابر وو نه بو سره د خریدو پرو خبره کو نه بو رشی اخلو نه بو سره په مجلس کې کینو نه بو سره کورون لورزو نه بو سره خبرې کو نه بو دوی حدیث قبلو نه بو دوی خبرې منو او نه بخپل خبرې دوی وړاندې کو پری چی ثانک یو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې سیرت کې اشاره شو دیلا چې د اسلام دین لته پابند وکړه او لبیک دورته ویل غواره دا مشکلات برازي خپل خاندان باندې چې ورمړې شو اندې خپل له ته په یو کار دی پویږي مزمو خلا لازم مستقبل ورزو دا یو مسله ده دې ټول خلکو دا پروګرام برابر کړي حتی تر دې پوري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ویجه کې سره د ملګرو گیر کې گرفتار کې قید کې زندانی کې غلیب له ټوله په بند کړي خدیجه کبرا په واجبہ طریقه باندې بسمال رسول الله صلی الله علیه وسلم خاله ورسولو لکه ملګری چې جمعات کې د شګلانش دي شي با هغه ملګری باغه مراد غشي ان شاء الله یو بتا صلی الله عز وجل اجر هم درکي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خلکو هیڅ پابندي ونه اېدو دې پابندي څخه پروا ونه ساتله اوس په کدا نه چې دې کوم لیکل کړي وو ابو جهل په قیادت کې هغه به په کعبه کې جوړند کړي وو جزاک الله یورس د ورسونه د دې پر مشرانو کې باز خلک ګرځیدل هشام ابن عمر او دغه شان باز نور خلک چې په دې لار باندې تیریږي او دا ماشومان دي دا زنانه دي دا سپینګری دي په دې باندې د خوراکي مواد باندې شوی دي خپل ولی سره باندې شوی دي دومره فقر او غربت ور باندې راغی حتی تر دې پورې چې اغوې د ونو هغه پانی کړل د شي ژوندګي به کول دي مشرکین خپل ما بین کې دي شوی لري داخله مونږ څوک باندې کړی دا خو زموږ خپل خاندان دي زمون کور نه ده موږ د قسمه قسم تو عامونه خورو موږ د قسمه قسم عايش او عشرتونه کو او دوی د موږ را بند کړي او بیره بده کې ماشومان او بیره بده کې بډاګان او بیره بده کې زنانه او دا مسلې بنې کیږي زه چې لاړ شو چې دا کوم عهد موږ کړي د اسلام ختم کو یو لاړه خبره بل لاړه خبره بل لاړه ابو جهل له ورسیدا ابو جهل له شدا خبره کړه غوې دا کتن کیږي نه نو په دې کې بازي کسان ورته وسنګ بدل نه کیږي ته ځان له مشر وای ته ځان له رهبر وای او دا زنانه او ماشومان دي پاغزه کې بندین کړي دي خوراکونه دي قید کړي دي ودان ششلې دي ودا په زور باندې شليږي ابل ملګری ویلي ابو جهل له دا خبره وکړه چې بالکل دې شړې کوم خبره کړي دا حق دا موږ لري کو دی بل دی بل جناواز پر راو کې قسم په الله دا سم دي غیرت ته خزانه ده خزي ماشومان بډاګان مو قید کړي دي موږ ګرځ راګرو چې شه دار محمد ملګری دي داغه په تایید کې واقع دي اوس یې ارسور باندې بند را باندې ابو جهل هم پوه شو شي شړې وو ودا جرګه پرون نشوي دا اسنه موږ له ابلاغ وای رسول الله صلی الله علیه وسلم خو خلق را ل او ورته ویل چې اوس هغه فرمان چې دوی کوم لیکل اساسو مقابل کې غشلې ختمي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته معجزه ته ویل وکړي دوی شلې کني شلې چې دوی په کعبه کې ځوړن کړي دا هغه ټول وینا والے دي ختم دي صرف هغه کې د الله نوم پاتې دي وینا پاغه باندې تعرض نه کړي کینو تاسو وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې د خپل معجزه ورته ذکر کړه چې د دې ملګرو په ما باندې نور مې اعتماد مضبوط شي د پیغمبر معجزه په شان دل پکار دي هغه شکل رشیم ان توراله چې وې کاته هغه ټول صحیفه وینا د من زوړې وسواد هغه نوم نشه خدای رب العالمین دي
مشرکین وبچ لیکل به اسمه تعالی منګو تاسو شکل شاله خط لیکو مکمل بلیکو چې بسم الله الرحمن الرحیم وس وشفقته دا شنو ملګری شیګانو کارونه دي بعض خلک یو لسول کی بعض نفس بسم الله ولیکي بعض به اسمه تعالی ولیکي نه مکمل خطیب شربنی د سورې نمل د وایت په تشی کې لیکلی چې ادب د خط دازه چې بسم الله الرحمن الرحیم دا به مکمل لیکي معجزه ورته ولې ذکر کړه مقصد د پیغمبر دا و چې د خلکو په ما باندې اعتماد راشي مضبوطواله راشي چې خبره وکړه او منه او د پیغمبر معجزه به موږ تاسو پیژنو کله کله موږ د ملګرو له وایو چې الله دې جلال آباد تندوانو سکانس موږ مخې له ودرینا کنا په موږ له دا خبره ذکر نشي د پیغمبر معجزه څومره دي نه دی یادې دا ولې وایو د ملګرو توجه ورته راړو یو روایت کې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې سره معجزه لري بل روایت کې راغلی چې زر لري بل د مسلم پر وایت کې راځي چې پیغمبر الله الله عز وجل داغه د امت په اندازه باندې معجزه ور کړی دا څومره معجزه دي رسول الله صلی الله علیه وسلم خصائص کورا کې امام سیوطی رحمه الله فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت نه په 200 صفاتونو کې جدا دي موږ لپاره 500 سم نه دی یاد تحقیق وکړ دی دا دین دی دا مطالعه کول وکړ دی خدای معجزه چې پیغمبر وته ښکارا کړې دي معجزه پیژندل پیدا سره رب العالمین بستا ایمان قوی کې مخکې او درس کې موږ ویلې چې ایمان کمزوري قوی کېږي د غیر لپاره شل کارونه پکار دي اول د الله په مخلوقاتو کې سوچ دویم د الله په نومونو کې سوچ دریم قران کریم کې تدبر څلورم ذکر د رب العالمین پنځم دعا د رب العالمین نه غختل شپږم به پدې کارونه کې ځان نه بندول وم اتباع السنه د رسول الله تابعداري اتم د رسول الله معجزې پیژندل نهم د رسول الله صلی الله علیه وسلم شخصیت پیژندل لسم د اسلام د دین محاسن پیژندل ایو لسم د هر قسم کفر او شرک جدا کیدل دو لسم رب العالمین له وقت ورکول دیر لسم د علماء سره ناستا څوار لسم د قران او سنت په درسونو کې نستل پی لسم عمل د الله لپاره کول شپارسم د ادب نکارا خستل ولسم د الله ر بندگان لپاره هغه شی انتخاب او ځان لغواړي اتلسم دا هغه څنډه کېږي چې رب العالمین دې لري کوي نن نسم جهاد په سبيل الله او سلام عمل صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته خپل معجزه او خودله چې هر څه ختم شي ویلي کته سو وګوري فقط او فقط هغه د الله په پاتې اماغه طریقه او شکل وراله بس هغه صحیفه ما هي پاتې دولي کوي او هغه ټول ختم کړه قریش راغه ابو طالب له مخې له ودرې دا اوس په دې مقام کې ابو طالب چې هغه د مرز وفات په حالات کې دی دوی د شیوه لشي راځي د په مخ کې موږ دا برابرو د محمد بارک و سره خبره کوو کبل فرض او تقدیر موږ دا خبره ونه کو سبب طالب مرشي د شي مرګ باندې د شي توبه باندې راغی چې نور تی مړکیږي به به خلق دا وای چې مړه دا دومره بے غیرت او چې کاکا ژوندې و سینه شو کولې خوشی کاکا یې لاړ وسې بسم الله را وتاړل دومره ظالمان عنادین خلقم وو مخ کې مکاته ورستیم کاته هر شي باندې دې نظر دي ټول شي باندې مساله وا وکوم وخت چې دا رااله رسول الله صلی الله علیه وسلم التناسو به نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته وسبه تاسو له خبرو وکم ټول دنیا کې به عزت من شي کم چې تاسو مخالفین دی غو به تاسو جزی و درکې دوی ټول ټوپونه شروع کړو د خوشاله نه وي وخونه لس خبره وکا ځکه بعض خلکو ستر سید د مادیات خبره کوي جنازه څنګه جنازه یې کس قاتب کې ورکی ختم څنګه ختم دی راکړه خوراکو پیسې به راکړي پروګرام څنګه دی راکړه سفری به راکړه څومره مال پکې دی پلانې چې دومره پیسې دي دوی ورته ویل لاسو کا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل خبره تاسو راکوم ما غدا قولوا لا اله الا الله بس دا خبره وکړي چې حق دار د بندګۍ یوازې الله رب العزت نشي یو دم ټول په غصه شو دحشت او وحشت او خفګانون کې راځي چې تم دې شو لږه جمع کړو زی چې زو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې عجیب حال لازی ګران ترې ابو طالب هغه اوس مړکیږي خدیجه هغه مړکیږي پیغمبر باندې عام الحزن راغی ابو طالب د شهادت لرو لکه دی غره غوندې کله چې دا ژوند دیو اچ اند رسول الله صلی الله علیه وسلم غریوان لګوت نشو راوړل او تم رمینه وسره کوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خپل بچو له زیات مینه کوله سفر باندې به ځان سره بوتلو حضر کې به وسره هغه محبت چې کوم دو سره کړی دی هغه دی محبت د وجنه کوپارو په باندې اقدام نشو کولای کله کله به ورته ویل فرونم درس کې وی یو اختار دې ټول عرب لور کې چې والله لن يشلوا اليك بجمعهم حتى اوصل في التراب دفينا فاصدع بامرك ما عليك غثاثه وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا
وعرست دينا لا محالة إنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حزار مثبت لو وجدتني سمحا بذاك مبينا مره در طول جهان لاس لاس جزا جوانده مولا کری وقتلم گوتی سوگرا اوٹی ملگری دی واقعی پکار راجی نور الانوار کی وشیر دی ویچی کلا کاسا و حلوائی جند باشنا را غواری چی جگڑی منگ را غواری ملگری آخ ملگری چی پا تکلیف کی تار راش پریشانی کی طرح ورشی گی داش امن و امانی دسترخان لگی دلی دی پروگرام برابر دی یو ویزا وال سب کی کنم و بل ویزا وال سب کی کنم چی مشکلاتو کی راغ لی تکلیف کی را لی ملگری لی با قطن دانا ویچی را تو خو پریشانی کی واقعی تو خو حدپی تو خو ٹارگیٹی تو ویشت لے کی گی والا کمانگ ستا خوال چر ترانگ لی منگ لگ معذور ہو گڑا لکه چې ستا سر د شیخ مشار اشتر نه ډیر زیات دی یا سر اثر استاد اتنه لکه شیخ عبدالسلام رحمه الله د تنه نه ډیر اوچته مضبوطه ده تکلیف کی خو هغه په حکمت عملی جانب مقابل دایب هم دشینه کوي چې اوس ما دا دعوت شروع کړی دی مشکلات رااله تاسو پکې ځان را شریک کړئ نه علی بن ابي طالب ابو ذر لسوی ویلي وی هغه دروازې له به ځان رسو که د مکې مشرکین څوک راله ماله خو څوک ګوتې ځکه نه شي راوړی چې زه یو خاندانی سړی یم ته په مزل هلته کوي زه باسې دا څپلۍ مبلې ټک ټک کوم خلک به دشي ګمان کوي چې دا دواړه یو بل نه پېژني د ملګرو ساتل هم په کار دی خو ملګري به هم دسې نه وي چې مولانا صاحب چېرته یو پټا سوال وشي هغې به په کیسه کې نه هغه تر نمبر مې ډیلیټ کړ پلانې پېژنې که نه پېژنې سر یې نه پېژنم پلانې مدرسه کې لمونځ کړی که نه دی کړی ولا که کومه مدرسه ته یادی نو په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې پریشانی رااله کاکا وفات شو مرض ربانی زید شو ابو جهل راغې دانور راله نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل چې یا کاکا یو کلمه وایا خیر دې پټه مال وایا زه به تعالی به په ورځ قیامت الله په وړاندې اور باندې خبر وکم هغه ویل دا کار نشي کېدی د ملګر ورته ویل چې د عبدالمطلب د ملت نه مخاړای یره ویل د عبدالمطلب ملت نشم پر خو دې مسلم کې روایت ته په مقه طریقه باندې لاړو مشرک شو شیا او رافض دا خبره کوي ابو طالب علیه السلام د اسلام راوړی دا د اسلام زوب خبره ده عباس یو ورځ پیغمبر لوی ویل چې یا رسول الله دی کاکا خو ډیر خدمتونه کړی څه نتیجه ور باندې مرتب شو که مرتب نشوه وی د جهنم ویخ کې لاندې پروتو څپلۍ دور دی د سر لرا قتلې دماغ وی جوش وی او پوزه باندې ویرا وشي پر موږ دا سوال او جواب وکي چې تی ابو طالب د پیغمبر سره دومره غیرت او میړانه وکړه پی کڅو ولی الله توفیق د ایمان ورنکه رب العالمین صمد ذات دی زموږ استاد د عبادت اس لحاظ هغه نسات چې هغه لبوږ زیاتوالی ورکو لحاظ په دې معنی باندې مشکات کې حدیث ده کده ټول انسانانو پیرین راځي مشي دی متخی سړي په دې ځل باندې د الله په لوهیت کې زری په اندازو زیاتواله نشی راتلې ولیکم ټول بغاوت کو الله رب العزت نه انکار وکړو د زری په اندازا غره نقصان هم نشو ورکولې د اصل کې دا کارونه د الله د دین په خاطر باندې نه وکړي بلکې قومي غیرت د وجنه کړي و ذکر رب العالمین ورته توفیق د ایمان ورنکي لازم موږ سره ضروري فتوبه للغرباء سوالس منګان محدثین د غرباء کوي یو معنا په کې دار د مختلفو میندو زامن په یوځای کې راځي مشوي دي لکه د ورونو غنې ته د شور دوه غورا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو بل حدیث ویل لري وی چې خلک راځي مشي رب العالمین د کورونو په یو کور کې د قران او سنت ته پاره دي خلکو سره درې معاملې الله کوي یو معاملې دا چې رحمت په نازلې کې شکر په وباسي دویم سکینه اطمینان په نازلې کې په دې شکر استل دریم دا یو ملګری الله عزوجل د ملایکو جماعت کیا دی د پیغمبر د حدیث موافق زمنګ سپینګری چې دلته ناس دي الله عزوجل یا دی زمنګ نوجوانان چې ناس دي الله عزوجل ملایکو کې یا دی زمنګ کشران چې ناس دي الله عزوجل یا دی زمنګ خويند مند چې هغه خوانه شي دي الله عزوجل په نوم باندې یو د ملایکو په جماعت کې دی شمر افتخار او د مسلم پرویت کې به دې شمر غلی نه دا د ذکر مجلس ته چې کله اخر لرسیږي الله عزوجل ملایکو له وی گواشي دي ټول لمي ګناهونه معاف کړه ملایک ورته خبر وکړي چې یا رب دې کې وملګره دي هغه ذکر لا یو بل سړی راغلی او هغه د دې سړی سرکار او مقصد دا ذکر او دا درس مرس نه وو وی دا دومره د خیر مجلس دی چې اغم ته به نوانه سي اغلم معفو کړی دا قول لا اله الا الله و تاسو دا خبره وکي تر لې ویل ته دا و او بس هغه کلک شو په دې باندې اېدو وفات درجه په دې مش کې راغی تقریبا یو شپږ مش شوخه وتی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت پښتوانه سخت کلک شړې وو نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې لکه چې دا نورې خزي نشته ځکه پیغمبر به چې کله صدقه وکړه دې خاندان لبه لګله دې خپلوان لبه لګله خدیجه چې کله ژوندې و رسول الله صلی الله علیه وسلم خزم په نکاح باندې نکړه یو ورځ شاو ورته ویښ ورې را یتر لړې را لا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډېر خوشحالي د وجه نه ایسته مخیل ته ورته ورغه وی ویلې وی دا اقصا نه نو چې ټول خلکو سره کړم دې ما باندې ایمان راوړو د خوشو ډېر اوچت شان دی الاسلام والمرأه اسلام او خزا
دا به ادبان راغو دا خبره کی چې موږ د خو حقوق برابر وو د خځې مثال څنګه دی د خځې شان د اسلام دین تعالی دا خبره کوي چې کر هغه باندې څو جرګه کوي دا هغه سره کاته خلاص شي ویني ته ور باندې جرګه نه کوي څومره عزت هغه وساتو به دې لپاره مہر دې لپاره ځان له کوټه دې لپاره د خوراکو ساک تنظیم دې د خپلوانو لپاره هغه چې له رحم خپلولي پاللا سړی به ورته غټي دلته به راوړي دې لپاره دې مناسبت نه کی چې فقط هغه ځکه خپل خواهش پوره کی اې دی وجه دغه خاندان پسې ګرځیدل چې تر څو پر هغه د بچی تربیت دا تربیت ډیر مهم دی نو خدیجه تر شاه خدیجه رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه تربیت کړي وې ته الله نه شرمای ته بیکار خلکو له کار پیدا کړي پر یو انسانان دا وچتای ته خلکو باندې ډوډۍ خوري ته خلکو سلسله رحمې نه پالي او ته دا کوي ته دا وې ټول خلکو ما باندې رد وکړي دی ما باندې ایمان راوړو ټول خلکو زما تکذیب خدیجه استخوانه روانه ده دغه سره یو لوکې لري چ پاره کی ترکاری دا د خوراک او څاک اسباب پکې دي وې در رب العالمین د خوانه په دې باندې سلام وایا تاسو بر اوچته خبره ده او زیره ورکه جنت کې بتاله د شی بنگلو کور در کوم شیږي پکې نه سوري پکې نه پریشان نه پکې نه څومره اوچته خبره ده د زموږ شاسو مور ده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبی ده دې پیژندل پکار دي تر رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا ولس بیبی نه دي دویم قول کې علماء لیکلي دی ولس بیبی نه دي دریم قول مستدرک د حاکم کې راځي چې اتلس بیبی نه دي جواب دار شباس الاراده د نکاح کړو خو ونه شوي خدیجه الکبرى ده ام سلمہ ده او ام حبیبه ده دغه سره حفصه ده دغه سره عائشه ده دغه سره زینب ده دغه سره سودا ده دغه سره صفیه ده دغه سره ماریه ده دغه سره جویریه ده دغه سره میمونه رضی الله عنها ده دا ټول به دوی پیژنو داس مون مین دي دي دې پیژندل پکار دي نو دا په دې وخت کې وفات شو نو چې دومره قوی بیبي چې هغه سره په دعوت کې ولاړ او د ټول خلکو مخله ولاړی مال در باندې خرج کی تایید دی وکي تصدیق دی وکي او د شي قوی ملګری د سړی نه لاړ شي طبعا سړی ور باندې خپه کیږي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې مصیبتونه راغله یکی بعد دی ګار ترې وفات خځه وفات د دشمنانو مقابله او دشمنانو د شي عادي سړی نه دړه غوند خلکو مقاومت لري شي مقاومت نه کوي چې اسی فقط سوي کې نور بدلل پروګرامونه جوړول ورسه براشه شکل پیغمبر مدینه منورې لږی الته چې څومره حرکتونه دوی کړی دي قوم راځي کول تحریک شروع کول چې دادا رقم سړی دی دادا رقم سړی دی دادا رقم سړی دی د شي وخت راغی چې کله ابو طالب وفات شو د دې مکی مشرکینو خاور را واخصه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخله شو روشن دي په خوخه ګوت نشو ور اورلې فاطمه زهرا په دې وخت کې رااله اغه ژړل جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته چې ای لور کوي ژړما فان الله الله عز وجل استاد پلار بلاکون کړي نیکان خلک ټول توجه الله عز وجل لولي چې څومره کړنی موږ تاسو لکیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیره چې تاسو وګورئ په اړه خبره کې الله عز وجل یادي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا لا حول ولا قوه الا بالله العلي الكبير اې دې دا معنا د عدل تسمو وساسو د نارینه وو د خويند راتک او ناستا د دې چا په پسل وشو کله الله پسل نه موږ تاسو ته شروعات لري ټول تربيت الله عز وجل به وسره پلار بلاک کوي او به ویل شکل ابو طالب شونده او مال ایت دي مکه مشرکان د تکلیفونه نه ورا کړی خو شي هغه کله لاړو د حرکتونو شروع کړو